السلام علیکم، زه ایملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ اوسئ. د ډېرو ملګرو پوښتنې وي میسنجر کې به راله ملګرو میسجونه کول چې دا زه کوم سکرین ریکارډر استعمالوم او موږ څنګه کولی شو کوم سکرین ریکارډر نه ګټه واخلو تر څو موږ وکولی شو په ایچ ډي کوالټۍ کې یعنې های ایچ ډي کې 1920 او 2080 کې خپل د کمپیوټر سکرین ریکارډ کړو. نو نن پر همدې باندې کار کوو. زه تاسو ته هغه سافټویر ښیم چې تاسو نه یوازې ریکارډینګ کولی شئ بلکې ډېر نور څه کارونه هم پرې کولی شئ، خو تاسو کولی شئ هغه د ریکارډینګ لپاره استعمال کړئ. تاسو ته به په ډېر ښه کوالټۍ کې ریکارډینګ کوي او ډېر زیات مشهوره هم دی. ډېر خلک ترې ګټه اخلي او استعمالوي. نو زو وخت نه ضایع کوو. که تاسو چینل نیو سبسکرایب کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن کې کږئ، کوشش کوئ ویډیوګانې آنلاین ګورئ او زما د ویډیوګانو لینکونه له خپلو ملګرو سره شیر کوئ تر څو زما چینل هم پرمختګ وکړي او وکولی شي دغه ملګري چې له دغه درسونو او معلوماتو څخه برخمن شي. نو زو او زه تاسو ته هغه سافټویر معرفي کوم. نو را به شي خپل ګوګل کروم براوزر به خلاص کړئ. مهمه نه ده چې تاسو سره ګوګل کروم وي، که تاسو سره اوپیرا وي، که تاسو سره سپاري وي، که تاسو سره موزیلا وي، هر یو چې وي خپل براوزر به خلاص کړئ. لنډه خبره. له هغه نه وروسته به راشئ ګوګل به راواړوئ، google.com انټر به کلیک کړو، موږ سره به ګوګل راشي. دلته به تاسو ورته ولیکئ OBS سټوډیو. OBS سټوډیو به ورته ولیکئ. انټر بټن به کېکاږئ. تاسو سره به مختلف لینکونه راځي چې تاسو کولی شئ له هغه ځای څخه دغه سافټویر ډاونلوډ کړئ. کېدای شي زیاتره ملګرو سره بلد هم واوسئ او کېدای شي تاسو اول ځل لپاره دغه سافټویر ګورئ. ډېر زبردست سافټویر دی. نه یوازې تاسو چې ریکارډینګ لپاره دا استعمالولی شئ بلکې دا لایف سټریمینګ لپاره استعمالولی شئ. تاسو به دا آنلاین ګیمونه کتلی وي، د خارجیان چې کوي یا آنلاین چې راځي یوټیوب ته، دا نور دا ټول د دغه سټوډیو په واسطه ممکنه ده او زیاتره د همدغه سټوډیو په واسطه ترسره کوي. دې کې ډېر پرمختللي کارونه کېږي. نو موږ په دې ویډیو کې صرف پر دې کار کوو چې څنګه کولی شو سکرین ریکارډ کړو. د هغه لپاره به تاسو دلته وګورئ موږ سره obsproject.com باندې چې کوم لینک دی یا کوم ویب سایټ دی دا به تاسو خلاصوي. لینکونه به تاسو سره ډېر راځي خو تاسو به صرف هغه لینک خلاصوي چې هغه هلته لیکلی دی obsproject.com. په دې به کلیک کړئ. تاسو سره به د دې کوم افیشل ویب سایټ چې دی هغه به خلاص شي. له دې ساحې نه تاسو کولی شئ ځان ته دغه سافټویر ډاونلوډ کړئ او انسټال یې کړئ او کار ځینې واخلئ. د دې بله خوبي دا چې دا بالکل فری دی او تاسو کولی شئ د دې ټولو فیچرز او د دې ټول کوم خصوصیات چې دي او ځانګړي دي هغه نه په فری ډول یا په مفت ډول ترې ګټه واخلئ. دا کولی شي تاسو 3 اپریټنګ سیسټم کې استعمال کړئ. وینډوز دی، موږ سره میک دی او لینکس دی چې هر یو لپاره تاسو استعمالوئ. که میک استعمالوئ او که تاسو وینډوز استعمالوئ تاسو کولی شئ ترې ډاونلوډ یې کړئ او انسټال کړئ. فی الحال تیاره وینډوز انسټال دی، انتخاب دی وبخئ. نو تاسو کولی شئ له دې ساحې څخه دا ډاونلوډ کړئ. که غواړئ چې زپ فولډر کې ډاونلوډ کړئ نو ډاونلوډ زپ باندې به کلیک کړئ. تاسو سره به زپ کې ډاونلوډ شي او که نه نو ډاونلوډ انسټالر باندې کلیک کړئ. دا به تاسو سره ډاونلوډ شي. هغه نور څه به تاسو سره انسټال شي. کله مو چې انسټال کړل هغه نه وروسته به راشئ سټارټ کې به ورته OBS ولیکئ. OBS به ولیکئ. تاسو ته به دا سافټویر راشي. ما تیار انسټال کړی دی. کلیک به پرې وکړئ. تاسو سره به دا اوپن شي. کله چې د لومړي ځل لپاره تاسو سره دا سافټویر خلاصېږي دا به په دغه شکل کې وي او په دې ډول به تاسو سره دا خلاصېږي. د سکرین ریکارډینګ لپاره به دلته تاسې راشئ. دلته موږ سره سینز دی او دلته موږ سره سورسز دي. نو د سکرین ریکارډینګ لپاره به دلته کوم جمعي علامه چې ده په دې به تاسې کلیک کړئ. کلیک کول نه وروسته به دلته راشئ ډسپلی کیپچر باندې به کلیک کړئ. کله چې ډسپلی کیپچر باندې کلیک کړئ نو دلته به دا وینډو خلاصېږي. له هغه وروسته به اوکې باندې کلیک کړئ. نو اوس تاسې ګورئ چې ستاسې هغه کوم د کمپیوټر مونیټور دی یا د کمپیوټر کوم سکرین چې دی هغه هلته راغی. اوکې باندې به کلیک کړئ. اوس چې دا تاسې کلیک کړئ ستاسو سره ستاسې د سکرین ټول هغه سیسټم راغی. تاسو کولی شئ خپل سکرین اوس ریکارډ کړئ. له هغه نه وروسته موږ سره نور سیټینګ دي. تاسو کولی شئ دلته سیټینګ ته راشئ. دلته موږ سره سیټینګ اپشن دی، په دې به کلیک کړئ. چې کله کلیک کړئ نو تاسو سره به دغسې یو باکس خلاصېږي. دلته لومړنۍ چې کومه خبره موږ سره ده آوټپوټ دی. تاسې دغه ویډیو چې ریکارډ کوئ دا چېرته باید لاړ شي. تاسو کولی شئ له دې ساحې نه هغه ځای ورله انتخاب کړئ. مثال ته چې ریکارډینګ کوئ دغه ریکارډینګ د چېرته لاړ شي هغه فولډر به انتخاب کړئ. موږ سره دلته ویډیوز انتخاب دی نو زه همدغه دلته ویډیوز پرېږدم. له هغه نه وروسته ستا د ریکارډینګ کوم فارمټ چې دی هغه باید کوم فارمټ کې وي. نو تاسو کولی شئ له دې ساحې نه ورته انتخاب کړئ. MKV انتخاب دی، موو انتخاب دی او که یا MP4. نو موږ ورته MP4 انتخابو. ریکارډینګ کوالټي باید په دې حساب وي. دا به تاسو دلته که صرف کوالټي ته انتخاب که صرف ریکارډینګ ته انتخاب استعمالوئ دلته به ورته های کوالټي انتخاب کړئ. او که چېرته بیا تاسې د
سټریمینګ کوئ یعنی لایف راځئ فیسبوک ته یا انسټاګرام ته یا هم یوټیوب ته، نو بیا تاسو دلته سیم از سټریم هم کولی شئ چې ورله پرېږدئ. خو موږ دلته راځو های کوالټي میډیم فایل سایز دا ورله انتخابوو. له هغه نه وروسته بیا تاسې راشئ دلته انکوډر هم موږ سره تیار دلته انتخاب دی، دله ضرورت نشته چې موږ راشو. که بیا هم دلته تاسو سره X240 انتخاب نو دا به ورته انتخاب کړئ. له هغه نه وروسته به تاسې راشئ دلته موږ سره اډیو سیټینګ دی. اډیو ستاسو ریکارډینګ باید له کوم ځای نه وشي، نو تاسو کولی شئ له دې نه استفاده وکړئ. ستاسو اډیو باید له کوم ځای نه، موږ ورته سپیکر کولی شو انتخاب کړو، یا هم که چېرته تاسو سره میک وي تاسې ورته خپل میک انتخابولی شئ. د ریکارډینګ چینل څه شی وي نو تاسې به ورله سټریو انتخابوئ، سټریو، او همدا ډول دلته به ورته 48 کیج زیټ انتخابوئ. له هغه نه وروسته به بیا راشئ ویډیو ته. ویډیو ته چې راغلی دغلته به تاسې ورته د خپل ویډیو کوم ریزولیشن چې دی هغه به ورته 1920x1080 دا به انتخابوئ، او دلته لاندې به هم ورته 1920x1080 انتخابوئ. له هغه نه وروسته تاسې کولی شئ دلته هاټ کیز ته راشئ. هاټ کیز کې تاسې کولی شئ شارټکټونه جوړ کړئ. مثال دلته ګوره سټارټ ریکارډینګ لپاره، سټاپ ریکارډینګ لپاره، پیوز ریکارډینګ لپاره، ان پوز ریکارډینګ لپاره، دې لپاره تاسو کولی شئ شارټکټ جوړ کړئ. مثال زه ورته یم چې کله هم ما کنټرول آر پرس کړو، دلته موږ سره کنټرول آر ایډ شو، ما کیبورډ کې کنټرول په بټن ونیو او ورسره مې آر وواهو، کنټرول مې نیولی آر مې پرس کړو، دلته موږ سره کنټرول آر راغی. یعنې ما چې کله هم کمپیوټر کې کنټرول آر بټن پرس کړو نو ریکارډینګ دې خپله اتومات شروع شي. او چې کله مې بیا کنټرول نیسم اس پرس کوم، نو چې کله مې کنټرول اس پرس کړو نو زموږ ریکارډینګ دې ودرېږي او یا دې هم سټاپ شي. همدا ډول زه ورته راځم ورته وایم چې کله ما کنټرول نیسم پی پرس کوم، نو چې کله ما کنټرول پی پرس کړو نو زموږ ریکارډینګ دې ودرېږي. او چې کله دلته راځم ورته وایم چې کله کنټرول یو مې پرس کړو نو موږ سره د ریکارډینګ بیرته شروع شي. دې ځای تاسو کولی شئ ورله شارټکټ ورکړئ. دا شارټکټ ستاسې په زړه ده چې هر څه ورکول غواړئ تاسو دلته ورکولی شئ. صرف کلیک وکړئ او بټن ووهئ، خپله د هلته ایډ کېږي، ضرورت نشته دا تاسو ډیلیټ کړئ. خپله کولی شئ هلته پرس کړئ او هلته لیکل کېږي. که بیا بیخي غواړئ چې ډیلیټ کړئ کولی شئ له دې ساحې څخه یې بیخي پاک کړئ او یې لرې کړئ. کله مو چې سیټینګ خلاص شو له هغه نه وروسته به اپلای باندې کلیک کړئ. اپلای نه وروسته به اوکې باندې کلیک کړئ. کله مو چې اوکې باندې کلیک کړل تاسو ته وایي چې OBS سټوډیو نیډز ټو بي ریسټارټډ، ډو یو وانټ ټو، جست به باندې به کلیک کړئ نو دا بند شي او بیرته به را خلاص شي. کله چې را خلاص شو د دې له دې غوږ نه به یې راونیسئ او دغسې به یې خور کړئ. له هغه نه وروسته بیا دلته راشه سټارټ ریکارډینګ موږ سره لیکل شوی دی. کله چې موږ سټارټ ریکارډینګ شروع کړو نو زموږ د سکرین کوم ریکارډینګ چې دی هغه به شروع شي. نو تاسې کولی شئ په دغه ډول سره د دغه سکرین ریکارډر په واسطه خپل د کمپیوټر سکرین ریکارډ کړئ او هغه کولی شئ بیا ایډیټ کړئ لکه څنګه چې موږ درسونه ورکوو ریکارډ کوو. ما لکه مخکې چې وویل دا یوازې د ریکارډینګ لپاره نه استعمالیږي. د دې په واسطه تاسو کولی شئ فیسبوک کې هم لایف لاړ شئ، د دې په واسطه تاسو کولی شئ یوټیوب ته لایف لاړ شئ، څومره سوشل میډیا چې دا کولی شئ هغه ته لایف لاړ شئ. له هغه نه علاوه دلته پوره سټوډیو ته تاسو کولی شئ مختلف کارونه وکړئ. که چېرته تاسو سره ګرین سکرین موجود وي کولی شئ همدغلته ډایرکټ د هغه شاته بیکګراوند لرې کړئ، بل بیکګراوند ورته واچوئ. یعنې آنلاین ټول کارونه تاسو دې ځای نه کولی شئ. پوره یو سټوډیو ده تاسو کولی شئ له دې ساحې نه پوره په سیسټم سره آنلاین لاړ شئ. شرط دا دی چې ښه انټرنیټ به لرئ. چې انټرنیټ ښه ونه لرئ تاسې آنلاین نشئ تللی. څو ځله ناکامه هڅه ما هم کړې خو نه ده شوې. نو مین فوکس زموږ دا و چې موږ څنګه کولی شو خپل د سکرین ریکارډینګ وکړو. د سکرین ریکارډینګ لپاره زبردست سافټویر دی، تاسو کولی شئ ترې ګټه واخلئ. او که څه ستونزه وه تاسو کولی شئ ما ته کمنټ پرېږدئ. زما فیسبوک شته دی، تاسو کولی شئ ما ته میسج یې وکړئ. زه به کوشش کوم ستاسو دغه ستونزې حل کړم، تاسو ته ښه ښه پروګرامونه وړاندې کړم. تر بیا چې زه راځم تاسې په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د اختر شپې ورځې دي. د خدای په امان.